دا یو څو شعرونه دی بخان استاد. ارشاد. وای د ازمري د خولې نه ښکار باسمه د یوه سړي د زړه نه ډار باسمه. د ازمري د خولې نه ښکار باسمه د یوه سړي د زړه نه ډار باسمه. زه چاته چل د ازادي ښایمه ځکه په غره کې ورته لار باسمه. د جنګ میدان کې به مې ملا ماته کړي، د جنګ میدان کې به مې ملا ماته کړي، له خپل لښکر هر یو غدار باسمه. دا غزل ده. لا خو مې زړه کې روغ ځای ګوري د پرهار د پاره. لا خو مې زړه کې روغ ځای ګوري د پرهار د پاره. توره په لاس ظالم ولاړ د ګزار د پاره. لا خو مې زړه کې روغ ځای ګوري د پرهار د پاره. توره په لاس ظالم ولاړ د ګزار د پاره. داسې تکړه سړی به وي دي حکمرانو کې مو، داسې تکړه سړی به وي دي حکمرانو کې مو چې اسمبلۍ کې حقوق وغواړي هر خوار د پاره. داسې تکړه سړی به وي دي حکمرانو کې مو چې اسمبلۍ کې حقوق وغواړي د خوار د پاره. د ظالم لاس کږول نه دي پرې کول پکار دي، د ظالم لاس کږول نه دي پرې کول پکار دي چې اوچت نشي بیا مظلوم د زړه آزار د پاره. په پاکه خاوره مونږ د غیرو واکداري نه منو، پاکه خاوره مونږ د غیرو واکداري نه منو. ښه دې خبر وي دا جواب مو د اغیار د پاره. زه چې بیمار شومه پوښتنې ته مې را نغلې ته، زه چې بیمار شومه پوښتنې ته مې را نغلې ته. د یار دیدن خو وي دوا د عشق بیمار د پاره. خیر ده اوږده دې وي واده د راتلو وکه یاره، خیر ده اوږده دې وي واده د راتلو وکه یاره. زړه به مضبوط کړم د کالونو انتظار د پاره. خیر ده اوږده دې وي واده د راتلو وکه یاره. زړه به مضبوط کړم د کالونو انتظار د پاره. که زمون خواري جونګړې ته راځي یارانو، که زمون خواري جونګړې ته راځي یارانو. د کلي لارې به سینګار کړم د نګار د پاره. که وایي خپل خپلوان دې پرېږده د ستا به شمه، که وایي خپل خپلوان دې پرېږده د ستا به شمه. بلال به دا قرباني هم ورکړم یار د پاره.